د طالبانو ترمنځ تازه اختلافات بلاخره طالبان هم د مجاهدینو په څیر په څو ډلو وویشل شو. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. طالبان په لویه کې په دوه ډلو تقسیم شوي. یوه ډله یې د ملا برادر په مشرۍ آزاد افغاني او داسې سیاست کول غواړي چې هم افغانان او هم نړۍ ته د منلو وړ وي. بله ډله یې د خلیل حقانی په مشرۍ هر څه د پاکستان په خوښه کوي. دوی نه غواړي چې حکومت ټول شمولوي، نه د نړۍ او هند سره اړیکې غواړي. دا ډله د پاکستان ملي ګټو ته په هر څه ترجیح ورکوي او هر کار د پاکستان د استخباراتو په خوښه او مشوره کوي. اوس ارګ د کابل امنیت، د ملي امنیت ریاست او نورې مهمې ادارې هم دې ډلې په زور نیولي. ویل کیږي چې څو ورځې وړاندې ملا برادر د نورو طالبانو په مشوره یو ټول شموله کابینه جوړه کړې وه او ویل یې چې په دې سره به موږ هم افغانان ومني او هم به مو ټوله نړۍ په رسمیت وپیژني. مګر د کابینې هغه لستونه خلیل حقانی شکولی وو او وروسته یې ارګ کې پر یو بل ډزې کړې وې چې ویل کیږي په دې ډزو کې ملا برادر هم زخمي شوی دی. وروسته چې د ISI مشر جنرال فیض حمید افغانستان ته راغی نو هغه د خلیل حقانی دا کار وستایې او هغه د ځان سره بل لست راوړی وو چې په هغې کې ملا برادر د مشرۍ نه لرې شوی وو. دا د همدې کابینې لست دی چې ذبیح الله مجاهد د مطبوعاتو سره شریک کړ. اوس ویل کیږي چې تازه د دې دواړو ډلو جنجال د کابل په هوایي ډګر هم رامنځته شوی دی. د ملا برادر ډله غواړي د هوایي ډګر بیرته فعاله کړي، مګر پاکستان یې مخالفت کوي او وایي چې د دې پر ځای د افغانان د اسلام آباد او پیښور هوایي ډګرونه استعمالوي او کوښښ کوي چې دا ډګر ټول په خپلو لاسونو کې واخلي او یو نظامي بڼه ورکړي. د دې کار سره هم حقانیانو رضایت ښودلی چې له کبله یې زیات جنجالونه رامنځته شوي دي. اوس داسې ښکاري چې پاکستان به د خپلو ګوډاګیانو په مرسته به لومړی طالبانو خپل منځونو کې سره واچوي او بیا به کوښښ وکړي چې قومي جګړو ته لاره هواره کړي او په دې توګه به یو ځل بیا افغانستان په نامعلومه جګړه کې د تل لپاره ښکیل پاتې کړي.